بلورته یوه افغان خون کې عاقله صفیته د ملګرو ملتونو د ماجیرینو د ادارې د خوانه د نان سین پنامه باندې د ماجیرینو نړیواله بشری جایزه ورکړ شو دغه جایزه هغه ماجیرینو او بيزه شو خلکو ته د غوي د خدمت په بدل کې کی ورکول کیږي چې د نورو ماجیرینو لپاره د یادونه وړ بشری خدمتونه کوي د 2015 میلادي کال د نان سین جایزه میرمن عاقله صفیته نن د ملګرو ملتونو د ماجیرینو د عالی ادارې د خوانه ورکړ شو هغه افغانونکو ته د سواد زده کولو کورسونه جوړ کړي دي او نور تعلیمي خدماتونه هم کړيدي دغه جائزه د ملګرو ملتونو د ماجرينو د ادارې د خوانه په 1945 میلادي کال کې تاسیس شوې د اتروسه پوری شبيتو کا سامنا ورکړه شوې ده اخیلا آسفي لغخلي کورنۍ سره په 1920 میلادي کال کې ماجره شوې و کله چې ما واور دل چې ما ته د انام پدې انام باندې بریالۍ شوم یا ما ودای وارت ما تر کول کیږي باور وکړ چې ډیره خوشاله شم تر دې اندازې پوري چې زه خپل خوشحالي یې څرګرونه نه شم زه کچې ما ته دا پورا دا چې ما فکر وکړ چې زما د ټولو زحمت او زما د ټولو تکلیفونو چې ما برداشت کړی دی په دروښ کال کې او ما د دې جایزې په راکولو سره زما د ټولو تکلیفونو او زحمتونو یو نتیجه ده د دې تر څنګه غلي عقله آصفی وای چې په افغانستان کې هم په خونه او روزنه بوختوه کله چې غه د شمالي پاکستان د میاوالي په سیمه کې د کوټ چندان د ماجیرینو کلیت ورغله نو ال ت زیاتره نجونې د خپل دودونو لامل په کور کې ناستوي او تعلیم ته بهر نتللي خو غي سوکا سوکا د غوي ماندی او پلارونه په دې قانی کړل چې د تعلیم اجازه ورکي عقله آصفی آس زیاتې کړل چې هغه دودونه چې د نجونو د تعلیم مخني سپکار د نور باندې شي دکلیده معاشران او سره دایم هم مسجد سره او د دغه انجونو د مایند سره مشوره وکړه دغه سره خبري وکړه او ما اغه په دې باندې پوکړه چې تعلیم د انجونو د پاره ډیره ضروری دي انجلیکاول شي چې تعلیم اصل کې او انجلیکاول شي چې د دغه تعلیم په ذریعہ باندې خپل د ځوان ټول مشکلات حل وکړي میرمن اخلا صفيبه د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د 10 د اکتوبر په 2005 په پیښه کې د جایزه تر لاسه کی په جایزه کې یو یادګاری مدال او 100 امریکایي ډالر شامل و